السلام علیکم مرګرو شکیل خان یما د یوی بلی ویډیو سره امید لرم ټول بروغ جوړی مرګرو د ډیر وخت نه ډیر مرګری کمنټ کوي میسج کوي چیرې شکیلا جاپان په کوم روان دی او مونږ په کوم رواني نو زه هغه خلکو ته ویم چې جاپان په کوم روان دی هغه دی رواني خو مونږ هم دا غی نه کم نه نن دا جاپان ایجاده چې جاپان څه ایجاد کړی دی هغه به تاسو ته مخامخ دم او بیا به ور سره مونږ خپل هم ګورو چې مونږ دا غی په خلاف مونږ څه ایجاد کړی دی لکه مونږ د جاپان نه څه کم نه جاپان ته دی ڈالی تلا دا مونگ دا سپا نئی لارا کے باس کی نا لانی وزر مو اخا لانی گودر مو اخا غر شیران غلچ ہو نو من بدر تا چکم دے دا جاپان ایجادات خیم ورسی زمونگ چکم دا ملک دا پاکستان چکم ایجادات تی اغی سر با نن جاپان سر مطلب کمپیٹیشن کو مونگ سر جاپان نا کم نئی نی ہو آو کنا پہلنے نمبر ایجاد جاپان یو داسې ایمبولینس د جهاز په شکل کې د هلیکاپټر په شکل کې جوړ کو چې هغه به پر وخت یو مریض ته په سړک د پاسه هم چې کوم دی طبي امداد چې کوم دی هغه فراهم کوي او که چېرته د مریض کنډیشن ډیر زیات سخت وي یا په روډ باندې مطلب اکسیډنټ وشي نو دغه جهاز کې شپږونه والو تر اتو مریضانو پورې د رسولو چې کوم سہولت دی هغه موجود دی همدغه رنګ یې کو تاسو ګورئ نو الحمدلله مونږ هم پیایې جوړ کړی دی زمونږ پیایه هم د چانه کم نه دی د دوبۍ او د سعودي چې کوم مسافر کله د کور نه روانېږي نو د دې دپاره ختمونه کینی خلک وایي چې یاره دا ختم دی د دې دپاره کوي چې یاره مطلب هلته زندگی خشی دا د دې دپاره بالکل نه کوي هغې د دې دپاره کوي چې یاره زمونږ د دې پیایي وس کېدلو او الله ربالعزت دا زمونږ چې کوم مسافر دی دا په دې پیایي کې ژوندی ورسئ ویل کېږي ملګرو چې کله پیایه بره هم رواني نو لاندې به سړک باندې چې کوم دی سیټ ته ګرځي ځکه چې د دې هېڅ پته نه لګي دا نه چې موئے موئے شیرا پریوزی بل یو مسافر راته خبره کوله و یاره شکیله مونږ چې پیایي کې پیله ځل دلته نتلو مونږ دوه کسانو نو چې کله مونږ پیایي کې تلو په لاره کې ایر هوسټس راله او ما نه تپوس وکړو چیرې څه ته موټ کیږي نو ما ورته وویل چې څه شی لکه هغې وویل چې بلیک ټی غواړی سر کو نه کافی روړو تاسو لا نو مونږ ورته وویل چې یاره مونږ ویل پیله ځل دوبۍ ته رواني راشه له خوی نه بدل کا مونږ ورته وویل چې مونږ له بلیک ټی راوړه نو ای پی ای ایر هوسټس چې کوم دا لاړو وی چې کله بلیک ټی راوړو ما چې وګتو جوشان دی راته په ګرمو بو کې چولې وا وی بیا بر په فضا کې جهاز روانو خو جهاز داسې بے کنټرول شانتی شو داسې چټکی وخوړلې وی ما مرګری نه تپوسو کو چې دا ولی وی ما ته وی کې دی شي چې جهاز چرته مریخ علاقې ته راغلې دلته موړې ډیر زیاتې دي دویم نمبر ایجاد جاپان یو داسې سړک جوړ کو چې د جاپان د حکومت دا داوا ده چې کله هم زمونږ په ملک کې باران وي نو دغه سړک کې مونږ داسې مټیریل اچولی دي چې دا تر 3000-4000 لیټر اوبو پورې دا په ځان کې جذب کولی شي او څه وخت پس بیا همدغه اوبه چې کوم دی په خپله اوچي شي د بل باران دپاره دا سړک تیار پروت وي نو الحمدلله مونږ هم څه د جاپان نه کم نه یي کو جاپان چرته دا ایجاد کړی دی نو مونږ هم په سړکونو کې داسې ګټرې او داسې واڼیګانې پریښي دي چې کله باران وشي نو دا داسې روخوټ کیږي چې انسان په خپل هم غلط شي چې اوس په کمه لاړ شمه چې زه ګوده چې کوم دی په شبقدر کې مورا پاسېدم د بهروکانی سمندر غاړې ته دریم نمبر ایجاد د جاپان جاپان یو داسې بریکر جوړ کو د جاپان حکومت وینا ده چې کله په دې باندې گاړې ځي نو دې کې مونږ داسې شیزونه لګولې دي چې دا غي په فور سره به دې کې بجلی جمع کیږي د دغه بریکرونو تارونه تلی دي ډایرکټ بیټریانو ته د جاپان حکومت وینا ده چې کله هم بجلی نه وي نو مونږ کولای شو چې د دې بجلی نه مونږ ډیر کار واخلو او د دې سٹور شوی چې کوم دا گاڑی په دې باندې تلی دي او غي کوم بجلی پیدا کړی دا نو دا زمونږ د یو کلی تر یو میاشه پورې کار کولای شي دویم طرف ته مونږ هم په پاکستان کې داسې بریکری جوړی کړی دي چې سړی پې راشي نو هلته کوشي تپوسو کې دیوال چا والے په دې سړک باندې کنه سړی ورخطا شي بل طرف ته کو تاسو ګورئ کوم غمی چې لګېدلی دي ټولو نه زیاته مزه په دې سړک باندې چې کوم غمی لګېدلی ټولو زیاته مزه او خوند دی نه چې کوم دی زمونږ د پاکستان پوډریانو واغستو چې کله هغوی سره www.charapangu.com پیسې نه وي نو هغوی کولی شي چې ځان سره یو سکورنچ یو سټک راوړي او دغه غمی ته ورسي او ډایرک چې کوم دی کباړ ایزی سویشن اف ډاٹ کام ته پته لګي کی دی او پیسې تی والی او موئے موئے سلورم نمبر ایجاد د جاپان جاپان په سمندر کې یو داسې ریل گاڑی جوړ کو چې هغه یو گھنٹہ په سمندر کې دنه سفر کوي د جاپان حکومت وینا ده چې را د مونږ زکه جوړ کو چې زمون خلکو ته پته ولګي چې را په سمندري چې کوم مخلوق ته هغه په سمندر کې څنګه وخت ری او زمون خلک د دغه سفر نه خوند موالي نو دویم طرف ته کو تاسو ګورئ نو الحمدلله مونږ هم صدا چانه کم نه
د باران پورزو کې زمونږه بغیر د سمندر نه بسونه چکم دي په سمندر کې دن نه چکم دي سفر کوي او د پاسه په خلک انجوای ملي او د پاسه پیدا غانموي یخ لګي بادونه یار یخ پنځم نمبر ایجاد جاپان یو داسې ډیوایس جوړ کو چې هغه به د 4G د 4G او د 5G په مدد باندې دغه ډیوایس د جاپان خلک په غوګونو کې دی او دغه د ریډیو شوکیان چې د جاپان کمې غریزي علاقې دي دی کې ډیر خلک ریډیو خوخی نو جاپان وی چې کله د دا ډیوایس لګیدلی او دا سار راپاسی د روټین په مطابق د چې کم پروګرام خوخی هغه به دته آنی دویم طرف ته کو زمون اف ام وګوري نو ماشاءالله زمون آرجیس چکم دی زمون آرجیگان چکم دی اغینا زان نه د عارف لوهار چمټی والا جوړ کړی دی او روزانه په دا پروګرامونه کو چرته پتا سو باندې تیر سره وی یا پترخ باندې مخته وی نو دا کریم لګولو سره به تاسو مکمل بیغمه شي او ډیرو ریډیو چینل والا چې کم دی په اکیمان کې نو لیدي او غی دا مردانه کمزورونو د پاره او د ربړ د طاقت د پاره دا سره سره دوایانه روړي چې په ریډیو کې هم خرصولو کې اغي تاسو شرم نه محسوسيږي او ډیر لږ وخت پس به ان شاء الله تاسو په ریډیو باندې ډیر زر دا اوازونه هم ووري وطنی بادرنگ شلو پای کیلو وچ پیاز کیلو پا پانزو جا شپگم نمبر ایجاد چه جاپان وی دی سر بزر طول دنیا و خوزوم جاپان تا 8G پا توسط سرا یو دا سی ڈیوائس یو دا سی چشمی جوڑی کردی دی چه غی دا خپل عوام دا ریلیف دا پارا دا چشمی چه کل توا چه نو تا تا نا دا موبایل ضرورت چه تا ایس ضرورت اندر تا نیشت دی تا کولی شی چه پناست ناستا اخپل فیوریت مووی و گوری خپل بینک اکاونٹ چه که انور دا سی اکٹیویٹیز چه غا سوشل ورک سرا تڑلی وی اغا پی تا کولی شی دویم طرف تماشا اللہ زما خوب ملک پاکستان هم چه کم سرویسیز مونگ لرا کئی اغا دا چانا پت پنا ندی کو سمرا سیمون والا دی اغوی مونگ لدیر خیستا سرویسیز را کئی چه کل تا پکٹ که ناستی نستا با 4G شو کی گی چه کل لنگ تا واری ال تا با 3G خو چه کل کٹ نلان دی ننوزی نو ال تا 2G خو چه کل تا خانی تا کوشی موئے موئے لگا مطلب سیگنل دی لاری اوم نمبر ایجاد جاپان یو داسې ګولۍ یو داسې انټیبیوټیک چې کوم کیپسول ورته ویلې کیږي هغه ایجاد کړی دی لګیا دی کار پر روان دی د جاپان وینا د چیرې دغه ګولۍ خوړو سره د انسان په جسم کې چې دنه څومره مسلې مسایل دي مطلب 3D دا 4G دا دغه لري واټامین ډي دا واټامین سي دا واټامین اف ان اواله تر زیړه پورې کم واټامین یې هغه بوله پورا کوي نو جاپان دې په کولاو غوګونو ووري چې الحمدلله نن سبا زما په پاکستان خاص کر په پیښور کې هم داسې ګولۍ روتې دي چې زما کم نوې کول دی هغه ته یو دانه واچي دویمه دانه واچي درېمه دانه واچي نو په څلورمه دانه باندې هغه خپلې نیا ته هم دا ګانه وي چې لاس د مینې راکا رانه ټوله دنیا هېره کا او دا د بارانش په ګولۍ نن موږ سره تېره کا تر بلې ویډیو پورې اجازت غواړم ویډیو هم خوښه راله نو شیر یې کوي او خو نه شیر کوي نو بچې ګورې یو آپشن ما زره پکې شر 8 نمبر 7 نمبر